چې چاته ټیټ نشي څه لاره ملګری دی یو د ژوندانه په هره لاره ملګری دی یو د لر او بر افغان ولس یې یو نوی امید د کام د ښه ژوندون دپاره ملګری دی یو که ډېرې سختۍ تکلیفونه راځي راځي دي که ډېرې سختۍ تکلیفونه راځي راځي دي موږ له زندانه واخله تر داره ملګری دی یو زمون واده وا واده دا واده به مو وي زمون واده وا واده دا واده به مو وي تر خپلې خاورې خپل اختیاره ملګری دی یو ملګری د جبرائیل په وزر د جبرائیل په وزر پټ شي د جبرائیل په وزر پټ شي په څه خوږ ماشې د ګیلمن د زړه قراره ملګری